اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. نمونگا خبر کولا بسم اللہ الرحمن الرحیم کی دا با و بسم اللہ کی دارم بنائی بے دا و دو معنوں باندھ رہی و معنی بے استعانت معنی امداد غفتن او پمانا دا مصاحبت مانا مرگتیا نکلن بنای مانای والو نبیای حاصل داشو چی اغانت غوارم پنام دا اللہ چی رحمان و رحیم دے امداد غوارم پنام دا اللہ چی رحمان و رحیم دے ہر یو کراچی سڑے کئی خدای نے امداد غوار صحیح اور کہ پمانا دا مصاحبت کی نبیای بے مانایی چی سردنم دا اللہ چی رحمان و رحیم دے اللہ نم سرا او دویم خبرہ چیرے بے تعلق دے یو ہڈن لفظ سرا دے مکی او پوشیدہ لفظ سرا کہ ابتدئ بسم اللہ الرحمن الرحیم ابتدئ مانا شروع کو پنامد اللہ چی رحمان و رحیم دے نبی آمون دادے کرو تو چی دا لفظ اسم چی نم توئی دا اولی پدامیت کی راوڑو دا سے انہوے چی باللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ ہوئے باللہ ونبی ذکر لفظ باللہ فعربی لغت کے دا قسم دکار رہی عرب کی وہی باللہ داغی مانا رہا کو خدای لگے قسم دی مثل داتے ویلے وچے باللہ الرحمن الرحیم یا قول مانا دا وچے قسم میری پنامد اللہ تعالیٰ مانے چے رحمان و رحیم دے حالانکہ دا مقام دا قسم کو نہ دے دا مقام دا قسم نہ دے نہ دے وجہ دا قسم دا معنانا زان بدکول دا پار اللہ تعالیٰ مولا تعلیم راکے چے بسم اللہ والے یوا دوی مدرہ کہ قرآن کریم کی پیغمبر کا لنبانے حکم راغلو ناغم پا دے لفظ اسم راغلو اقرأ بسم ربکا اولولا دیوتنے کی اقرأ بربکا اقرأ بسم ربکا فنامد ربسا نشاہت یا حکم ہو کہ فنامد ربسا نبس تعلیم مرغدہ ورکا کہ بسم اللہ بوائے او دائم مدابے دیو یہ دقا نامید اللہ سر شورو کول بسم اللہ دار طول انبیاء و طریقہ اور دیر پارمون لاؤ سورہ نمل تھا جو سلیمان علیہ السلام ختم کمل کا اصاباتا اللہ قرآن کریم ذکر کے قانت یا ایوہ الملعو انی القی الی کتاب کریم اگر خلی کابینیتا ہوئے کیبنٹا جماعتے وہ دیر معزز خطرہ رسے دلے انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم چاہے سلیمان طرف نبے او دے لکھنے شوئے دے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم باندے مثبت ہو لگے دا جدا با طریقہ رسول انبیاء ہوا نو پا انبیاء کی دا طریقہ سے کم طریقے پر روانا وہ آغا طریقہ اللہ پیغمبر کو اصولا دویم خبر من کول لفظ اللہ کی جدا اللہ تعالیٰ صفتی نمونہ بلا دیر دی صفتی نمونہ بلا دیر دی دا یو کم سلق و حدیث کی راغل کی آیات کل مجھے بجنت تلی کی آیات دے بجنت تلی ادروائز اللہ تعالیٰ بلا دیر نمونہ دی پتہ یو کم سلق کی ذکر ندی لیکن یو لفظ رب منکی وہ رب نو رب نسل پڑا دی اللہ واغا یو کم سل نمونہ چکم پدی چاہتونو بانے لکلی یا حدیث کی راغلی دی یا خلق یادی واغا کی لفظ رب نشتا حالانکہ رب دا خدای نم دے نو پتہ ہو لگے گا کہ دین نمونہ زیاد کی امام سیوطی رحمت اللہ علیہ تقریباً یو در نمونہ صفتی دا اللہ تعالیٰ ذکر کردی یو ہزار نمونہ او ہر چیزا لفظ اللہ دے دا دا خدای صفتی نمونہ دے دا دا اللہ تعالیٰ ذاتی نم دے کیسا دے ذاتی نم دے لیکن اس حیات ملا شوئے دے نو حیات دا ذاتی نم دے حیات دا ذاتی نم آکے مونگ ورطو چلے ننگرہار موری سے نو دا دا صفتی نم دے ذاتی چلے ذکر ننگرہار کو بلا دے ملیان کے دے کنیسی چلے نا دا دا ذاتی نم پنج دے مکہ جن دے دا صفتی نم دے خبر فین کرالا نو لفظ اللہ دا دا اللہ تعالیٰ ذاتی نم دے او دا دے وجہ تو کلمہ توحید کے دا لفظ اللہ را گئے لا الہ الا اللہ دا سونے جی لا الہ الا الرؤوف لا الہ الا الرحیم حالانکہ رؤوف و رحیم جو چانم دی دا اللہ تعالیٰ واقعی سر عقیدہ توحید نہ برابر ہے رکھے جی دا رؤوف تا صفت تو یو بالمخلوق کم کی دیشی یا لگو یا دیر دا رحیم دا صفت تو یو بالمخلوق کم کی دیشی یا لگو او یا دیر رسول پاک صفتنا اللہ تعالیٰ ذکر کردی حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم چیدہ پیغمبر کو مومنان و بانے دیر رؤوف و دیر رحیم دے
نو بیا زمونږ دا ویل چې نشته معبود مګر رحیم. صحیح شوه. نو کېدای شي پیغمبر ته مراد ده، که د هغه هم یو صفت راغلی رحیم. نشته معبود د عبادت لایق مګر رؤوف، نو د پیغمبر صفت هم قرآن کې راغلی رؤوف. خبره به چې راغله او چې کله مونږ دا وویل چې نشته معبود او مستحق د عبادت مګر الله، نو الله بس یو ذات دی، الله بس یو ذات دی او دا د هغه ذاتي نوم دی. دا د هغه نو دې لفظ الله ته وایي اسم ذات. صحیح ورته دا دغه ته وایي چې دې ته وایي اسم ذات. اسم ذات معنا proper noun of someone. لکه عبدالغني دا proper noun دی. بیا د لفظ الله مونږ تعریف کو چې هو الذات یا علم للذات. علم معنا proper noun علم للذات. او الله تعالی خالی او تصور نه دی، امیجینیشن نه دی، انټیټي ده. امیجینیشن نه دی، څه ده؟ انټیټي ده، یو ذات. علم للذات. نمبر یې لفظ علم دا proper noun دی. نمبر 2 للذات چې خدای انټیټي ده، څه ده؟ اته یو تخیل نه دی، انټیټي ده. نمبر 3 الواجب الوجود. هغه ذات چې واجب الوجود دی. نو واجب الوجود ته په قوسینو کې او بریکټ کې ولیکئ چې واجب الوجود هغه ذات ته وایي چې دی موجود وي د خپل ځان د وجې. دی موجود وي، مونږ هم موجود یو، خو د ځان د وجې که د خدای د وجې. خدای پیدا کړي، خدای چا پیدا کړی؟ نه، هغه د ځان د وجې موجود دی، د هغه څوک خالق نشته. نو د واجب الوجود یو فیکټر دا دی چې دی موجود وي د ځان د وجې. نمبر 2 چې دی د همیشه نه وي او د همیشه دپاره به وي. واجب الوجود هغه ذات ته وایي چې دی د همیشه نه دی او د همیشه دپاره به وي، since ever forever. او نمبر 3 چې واجب الوجود هغه ذات دی چې دی چا ته هم محتاج نه وي، نور ټول ده ته محتاج وي. دی چا ته هم محتاج نه او نور ټول دنیا ده ته محتاج ده، ونه ده ته محتاج ده، بوټه ده ته محتاج دی، هوا ده ته محتاج ده، اوبه ده ته محتاج دي، دریاب ده ته محتاج دی، انسان ده ته محتاج دی، پرنده ده ته محتاج دی، درنده ورته محتاج دی، حشرات ورته محتاج دي، ځمکه ورته محتاج ده، اسمان ورته محتاج دی، heavenly bodies او اجرام فلکیه ټول ورته محتاج دي. نو موږ وایو چې دا عالم اسم ذات دی. نمبر 2 للذات انټیټي ده. نمبر 3 الواجب الوجود دا چې انټیټي ده چې واجب الوجود دی. څلورم المستجمع لجميع صفات الكمال. د کمال ټول صفاتونه په دې ذات کې موجود دي. د کمال ټول صفاتونه په دې ذات کې موجود دي. او نمبر 5 المنزه عن النقص والزوال چې په دې ذات کې نه څه ډیفیکټ ده، نو په باندې کې څه ډیفیکټ دي، څه کمالات او پر سره د دنیا کې دا څه نه دي، څه کمالات نه دي. هر یو شی چې څه کمال وي او پر هغه ډیفیکټ دي. دا الله ذات کې ډیفیکټ نشته، منزه ده، پاک ده، نقص او زوال اده خاتمه نه. هر یو شی چې دنیا کې وجود لري فنا ولا څه نه، هر یو شی فنا کوي او دا نه فنا. او لفظ رحمان او رحیم دواړه اسماء صفاتیه د رحم نه مشتق دي. اصل ماده او مبدا د رحم. او رحمان هغه رحم کوونکی ذات ته وایي چې د هغه رحمت عام او شامل وي. د هغه رحمت عام وي او شامل وي. نو د خدای رحمت عام دی او شامل دی. دوستان هم پیدا کړي دي او دشمنان. محمد رسول الله دوست دې پیدا کړو، ابو جهل څنګه پیدا کړو؟ محمد الله پیدا کړو. ډوډۍ ورکوله محمد رسول الله لم چې دوست صلی الله علیه وسلم. ابو جهل ډوډۍ ورکوله دغه الله ورکوله. رحمت چې عام دی شامل دی ټول خلکو ته. صحیح شو. ابو جهل چې منوړای پرې توجه هغه ملایکې تیرې راو کې دې اطلاع دا خدای مهرباني ده. صحیح. دا پیغمبر ملایکې ډوډۍ تیرې راو کې دې اطلاع څنګه نو رحمت عام دی شامل دی. دوست او دشمن ټول او رحیم چې رحمت خاص دی او کامل دی. رحمت خاص او کامل دی. نو خاص او کامل رحم د الله تعالی دا صرف مؤمنانو باندې دی. ځکه خاص رحم د الله تعالی سره ایمان، خاص رحم د الله تعالی سره ایمان، او کامل رحم د الله تعالی سره ایمان. نو دا اشاره ورته مؤمنانو ده. دیو جی حضرت علی بدعا کوله یا رحمان الدنیا و یا رحیم الاخره. او د دنیا رحمان او د آخرت رحیما. د دنیا کې الله تعالی هر چا خیر ورکړي نه لري. ډوډۍ ورکړي، کور ورکړي، وادي ورکړي، موټر ورکړي، د موږ نصیحه موټر دی ورکړي د خدای دشمنان. څنګه دي؟ د دنیا حرامیان دي، د موږ نصیحه موټر دی ورکړي، بلاړې له پیسې دی ورکړي. څنګه دي؟ ځکه چې د خدای رحمت په دنیا کې عام او شامل دی.
دنیا کې عام او شامل او په آخرت کې ویا رحیم الاخره او د آخرت رحیمه ذکر ته د خدای رحمت خاص ته کامل دی هغه چا باندې مسلمانانو باندې خاص او کامل رحمت یې ځوان مسلمانانو باندې هر چې دشمنان یې هغه بسودا کوي نو دا بسم الله الرحمن الرحیم دا تحقیق ورته حیات انا ستر تک بیا د افغانانو د اجتماعي نو ورته نن د تاسو سره د بسم الله بیان څنګه یو بسم الله سره د ایمان دی نو سورۃ الفاتحه دا لومبنۍ سورت د قرآن چې په حیثیت د سورت نازل شوی او ابن عباس سے وایي دا واحد سورت ته چې دوه وارې نازل شوی مستقلا د اهتمام لپاره څه لپاره کومه خبره چې سړی ډېر اهتمام سره کوي نو دوه ځله ډکلیریشن وشي سور ننو چې هفته بعد یو چې دا فرمان ډېر اهم دی که چاته کافي نه میلاو شي جوړ میلاو شي او دواړه کله چې دا نازلې ده نو جبریل امین سره 80,000 فرشتې راغلي وي تایید دي څومره فرشتې 80,000 بیا د سورت نومونه د هر یو سورت عموما یو نوم وي او دا نوم سورت سره نازل شوی د پیغمبر خلقو ته ښودلی دی دا ولیکئ څوک د خپله ځانه نوم نشي کولی سورت د قرآن سورت سره خپله ځان نوم بس هماغه نوم دی چې کوم پیغمبر ښودلی دی د بعضې سورتونه د یو نه زیات نومونه دي چې هغه د سورت اهمیت ته اشاره کوي اهمیت ته اشاره کوي د سوره فاتحې نومونه د 100 نه زیات منقول دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د 100 نه زیات نومونه سوره فاتحې ته ورکړي بعضې د هغه نومونه نه الفاتحه خو مشهوره نمبر 2 سوره الحمد نمبر 3 سوره الدعاء نمبر 4 سوره السؤال دا سوال کو نمبر 5 سورت تعلیم المسئله د غوښتې طریقه ورښودل چې خدای نه غواړي څنګه غواړي داسې به غواړي لکه سوره فاتحه کې چل ښودلی چې لومبۍ به د خدای تعریف وکړي بیا به خپله عاجزي ورته وړاندې کړي بیا به ورته دا کار باندې وکړي صحیح شو تعلیم المسئله بل نوم یې سورت الکنز خزانه ده بل نوم یې سورت الشفاء د روحاني امراضو شفا ده او د جسماني هم ده ځکه موږ مولیان چې دمه چې څه وایي الفاتحه ابو سعید خدري روایت کې دلیل ابو سعید خدري امام بخاري روایت کې کړی دی چې زموږ لښکر واپس را روان د پیغمبر علیه السلام زمانه کې یو ځای مو د شپې آرام کړ پړاو مو کوم د علاقې د خلکو نه مروړی وغوښته هغې انکار وکړه انکار وکړو وږي وده شو د شپې د دغې علاقې خلک راغلل څه کسان او مونږ ته یې وویل چې ان فی الحي لدیر او سلیم زمونږ د قبیله کې یو سړی وده و په ځمکه باندې څه شي چې چله دی زهر ورته ختلی وي څه شي خوړلی دی نو تاسو چې څوک دم اچوي چې را سره لاړ شي دم به اچوي را باندې صحابه ما ته وکتل چې بلړتې ورسره ویل ما یې لاړه شم ابو سعید خدري رضي الله تعالی ورسره را روان شي نه ما ویل چې په سوره فاتحې ته پیغمبر علیه السلام سوره شفا وایي وایي ورته سوره شفا نو بس دا مې تلاوت کړو چې شوق نه کوو سړی ټیک زهر ختم شي زهر او وطن ته هم لا روان صحیح نو هغه یې ما ته ډېر لیم راکړل ډېر کیسه یې راکړل صحیح څه اته دم څم سړی دی چې دغه دی څه کوي په بلاغان باندې چې دم واچي نه سړی په یو لار نه ځي نو ډېر لیم دې ورکړ اوس دغه یو لوی کنډک ځان ته خاص کنډک وایي رما یو رمې ځان ته راوړه شي راکړل صحیح اوس دوی غریبانان وځي یو په تو سلام کوي چې دا اوس باندې کیو صحیح یو څه هوا ده هلته لوګي غریبان راځي باندې کیو څه بار خو چې وی په نو ور په څوس کړي یا پته شي دا قرآن به جایز وي کنه جایز په قرآن راځي دا لیم څه سره کوي په قرآن راځي نو چې دا په قرآن جایز ته نه دامو څوک هڅه نه مو پړای صحیح په خبر باندې بل الله فرمان ځان سره بوزو که جایز وي خو ټیک ده کنه نه پیغمبر اسلام ته ورته بیت المال کې راځي څه به بیت المال ته سرکاري خزانه کې نو دې چې آل د نورو رپورټونو جماعت والا ورته کارګزاري وایي موږ ته دې جماعت والا ورته چې واپس راځي کارګزاري صحیح کارګزاري باندې ټول نه دې ویډیو یو شی دې موږ ته دې معنی کې نه کوي یا هغه چې څنګه ذکر دي چې مو ورته پته چې جایز وي کنه جایز وي پیغمبر اسلام ورته ان احق ما اخذتم به اجرا کتاب الله ها دم باندې پیسې ورکړل کړي جایز دي چې ضرورت کې وي ورته صحیح شو نو چې مولا خلک څه نه ورکړي جواب جایز دي صحیح شو بس کفایت دي ورته ورته کوئی ټیک تا
سر دې خلګي در باندې سورې فاتحه ووایم سر به انشاءالله ټیکې خو ورکې به $100 لکه چې د فیض خان ژبه او فیصله وځي نه که دې ورکوي نو بیا په مفت دم باندې او که ناست نه وکړي نو خدای چې دا $100 به ورکوي خو سرنې خدای بندګانو خو ډوډۍ انکار کړه مسافرو ډوډۍ وله نه ورکړه هغوی نه خو چې ډېر نور وکړي چې نه نه په ډېر فساد نه کېږي ډېر به سره نور کوي بل نوم یې د سوره الشافیه هم د شفا په شان بل د سورة الکافیه کفایت کوونکې بل د سورة السبع المثاني و آیتونه چې تکرارولی شي کوم ځای په هرمز هغه اووه آیتونه دي په هرمز کې بار بار ویل څه نه وایي بل د سورة القرآن العظیم یعنې دې سورې فاتحې ته خپله سورة القرآن العظیم دی ځکه دا د قرآن کریم نه جوړ دی دا د قرآن کریم افرک دی ته خو وایي د قرآن صدا وکړه دا مکمل قرآن دی د مضمون په اعتبار باندې مکمل قرآن دی سورة السبع المثاني یا سورة القرآن العظیم بل نوم دی القرآن سورة القرآن هم کوئی مور تا څه ته وایي مور تا دا فاونټین هیډ دی دا څه دی فاونټین فرخت دا څه دی د قرآن فرخت دی بل نوم دی الکتاب بل نوم دی فاتحة الکتاب څه شي فاتحة الکتاب نو دا کثرت د نومونو دلیل دی په دې باندې چې دا ډېر اهم صورت دی چې دا ډېر اهم صورت دی نو تفصیل به بیا وایي الحمدلله سورة الفاتحه موږ ذکر کړو د سورة الفاتحه د نومونو چې څه د باندې شل نومونه پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه د دې منقول دي او دا کثرت د نومونو دلالت په فضیلت د سورة الفاتحه باندې او فضیلت دا دی چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم حضرت معاذ بن جبل وی ما ته حضور علیه الصلاة والسلام وی چې راشه تاسو یو سورت خیم د قرآن کریم وی سورة فاتحه راته وښوله وی ما ته وی داسې سورت نه تورات کې نازل شوی دی نه په انجیل کې نازل شوی دی نو دا د قرآن خصوصیت دی بله خبره پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې لا صلاة لمن لم یقرأ بفاتحة الکتاب مونځ نشته د هغه چا دپاره چې چا فاتحة الکتاب تلاوت نه کړ او بل حدیث کې دي الفاظ د قرآن درستو دي چې من لم یقرأ بفاتحة الکتاب فلا صلاة له چا چې سورة فاتحه ونه ویله د ده دپاره مونځ نشته او د دغه حدیث په اساس امام شافعي او امام احمد ابن حنبل رحمهم الله او امام مالک درې واړه وایي چې سورة فاتحه په مانځه کې لوستل فرض دي او امام ابو حنیفه فرمایي رحمه الله چې سورة فاتحه په مانځه کې لوستل واجب دي هر چې فرضیت دی دا د صرف قرائت دی فاتحه وي که بله حصه د قرآن وي کله چې قرائت کول فرض دي فاتحه ویل فرض نه دي قرآن لوستل پکې فرض دي نو قرآن یوازې سورة فاتحه نه ده قرآن خو دا ټول قرآن دی او دلیل د امام سے آیت د سورة مزمل چې فقرؤوا ما تیسر من القرآن تاسو ولولئ هغه چې آسان وي تاسو ته د قرآن کریم نه الله تعالی دا نه دی ویلي چې فقرؤوا الفاتحه سورة فاتحه ولولئ بلکې ویلي چې کوم ایسر ته اسانه د قرآن نه هغه ولولئ نو قرآني آیت هغه د قرآن تلاوت فرض کړ نه د سورة فاتحه اوس دغه سورة فاتحه فرض دی او که واجب دی تلاوت کوي به څوک نو دې کې مذاهب مختلف دي امام شافعي رحمت الله علیه فرمایي چې تلاوت د سورة فاتحه دا فرض دی په هر قسمه منځګزار باندې که دا منځګزار منفرد وي یعنې ځان له مونځ کوي که دی امام وي خلکو ته امامت کوي که دی مقتدي وي پسې ولاړ وي دا ټول به سورة فاتحه تلاوت کوي او برابر خبره ده چې دا مونځ جهري وي او که سري وي جهري چې امام پکې پوښت اواز قرائت کوي او سري چې هغې پوشیده طریقې سره تلاوت کوي نو د شافعي صاحب رحمت الله علیه په نسبت باندې مقتدیان چې کوم وروسته ولاړ دي دا ټول به سورة فاتحه لولي اوس لولي به څنګه نو په سري مونځ کې خو اسانه ده ځکه د امام اواز دوی اوري نه نو خو ځان له به سورة فاتحه وایي نو خو هر چې په جهري کې دی نو بیا د دوو مسلو کانټرډکشن نه دی تضاد راغی یو مسله دا ده چې فاتحه به لولي دا مقتدي په خپله خو بل حکم د قرآن دی
कि इज़ा क़ुरिअ अल-क़ुरान फस्तमिऊ लहु व अंसितू, जिक्र कुरान लुस्ते शी नजर वच्चे दे और खामोश रही लअल्लकुम तुरहमून, चिता तुम्हारे खामोशी नो यो हुक्म दारे कि फातिहा बलवले, ज़ेम हुक्म दारे कि द कुरान तिलावत व औरे न के इमाम तिलावत कई और देम कई न बिया को यो हुक्म माने अमल लाजी ज़ेम बाय नराजी, यानी तिलावत कोई कीगी खुदे को और इधर न कई न खामोश बात कीगी। देवजन शाफी से रहमतुल्लाह अलैह दागे दपार अल्लाह राय इब्तिदा अल्लाह रे वल्लाह राय इब्तिदा सीधे बदा सूरह फातिहा तिलावत कई द इमाम को वक्फो और को सकतो की कि इमाम वक्फा और सकतो की लगा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इमाम जो सो सेकंड सकता कई लगा सकतो की बदे मोए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन न मुक्तदियों पर ये सकता क्यों हुई अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन। और ज़ेम कौल ने इमाम शाफी डाले कि द फातिहा खत्म होने के बाद इमाम बा लेकिन इंतजार की न मुक्तदियान ब सूरह फातिहा तिलावत की जो सूरत और द फातिहा पदामियंस की अगर ज़ेम चला शाफी रहमतुल्लाह अलैह अकबर अल्लाह पैदा करेगा। मज़हब इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह डाले कि पसिर्री मुस्की यानी खामोश मुंज तो आगे के वो मुक्तदिया सूरह फातिहा तिलावत गई तो जहरी के बैन तिलावत गई, तो सिर्री की बैन तिलावत गई तो जहरी के बैन तिलावत गई। और मज़हब से इमाम मालिक और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कि न बे जहरी की तिलावत गई न बे सिर्री की तिलावत गई बल्कि दे खामोश वाली। और दागे वजह यो को आयत कुरान करीम कि इज़ा क़ुरिअ अल-क़ुरान सूरह आराफ आखिरी में यो आयत बंद आखिरी दो आयतों में यो आयत बंद आयत नंबर 200 वइज़ा क़ुरिअ अल-क़ुरान अकल चलो तेज कुरान फस्तमिऊ लहू नवच्चे दे देता वहां से तो खामोश चुप पादिशी लअल्लकुम तुरहमून दे पारे तासुबान रहम करेशी। इब्न मसूद से फरमाई रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कि आयत नाज़िल शवे दे वो खुतबा और क़िराअत की और खुतबा की क़िराअत की ये इमाम क़िराअत और इदन लाजिम दी और खामोश बात के दल और कि इमाम खुतबा हुई न खुतबे और इदन लाजिम दी और खामोश बात के दल सही। उस इमाम से रहमतुल्लाह अलैह दा तस्दीक कई संगा दा आयत और खामोश मुल और जहरी मुल द्वारो बांधे अब वही हर की जहरी मुल दे वाल का हुक्म दे इस्तेमा जैसा होगा वाह हो रहा सही। और हर की सिर्री मुल दे जो अल का हुक्म दे खामोश बातें के दो वह अनसितू जो खामोश बात से और असली दलील है ये हदीस पढ़ाना है कि पैगंबर ने सलाम फरमाई मन कान लहू इमामुन फक़िराअतुल इमाम क़िराअतुल लहू, सो कि इमाम पके वलाड़ी नो दे इमाम क़िराअत दद पारा क़िराअत से इमाम क़िराअत दद पारा क़िराअत से उस दे इमाम क़िराअत दा द्वरंग दे यो जहरी क़िराअत यो सिर्री क़िराअत जके सोकुम दा कौल नशी कोले कि इमाम तो जहान वही नदा क़िराअत से और कि फिरने वही नदा क़िराअत न दे न कदा क़िराअत में खुदा मुझने की कदा क़िराअत में खुदा न कोई ज्यादा न दीवेगी सीधा इमाम का रूब आने दा तिलावत करी न कदा क़िराअत न दे न पैगंबर अलैहि सलाम अमूमी हुक्म कर दे कि कल क़िराअत के इमाम न बयान अगर इमाम क़िराअत अगर साफ दपारा क़िराअत से यानी का तो जरूरत नहीं था कि क़िराअत की बराबर खबर रहा कि इमाम दामुज जहरी कई और कसिर्री कई जारी कई और कसिर्री कई यो एतराज जो इमाम को बला तारून नूरम कई कने गई सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ना इमाम वही कने वही अल्लाहु अकबर इमाम वही सुब्हान रब्बियल अज़ीम सुब्हान रब्बियल आला अत्तहियातु लिल्लाहि व सलवात अल्लाहुम्मा सल्लि अल्लाहुम्मा रब्बना ताकुल इमाम वही कि इमाम वही नबी अंत मुंग होले वही लेकिन जरूर वसे अप्लाई की क्योंकि इमाम लग गया है क़िराअत कई लिहाजा का जरूरत नीचे सूरह फातिहा वेलो नबी को इमाम दा अत्तहियात वही अल्लाहुम्मा सल्लि वही अल्लाहुम्मा बारिक वही सुब्हानक अल्लाहुम्मा वही सुब्हान रब्बियल अज़ीम और सुब्हान रब्बियल आला वही
صحیح سبحان ربی الاعلام وی نبی امون لولی التکی مونگی ازان وی یو پکانی جلسا ہم امام پتیو ابتدا کرے ہوئے کہ بس واغا لگیا لے نداغیر پار جواب کہ پیغمبر علیہ السلام یو طویل حدیث کی فرمائی کہ اذا کبر الامام فکبرو کہ کل امام اللہ اکبر ہوئی متاسو اللہ اکبر وائی واذا قال وللضالین فامنو کہ کل وللضالین ہوئی تاسو آمین ہوئے واذا رکع فرکعو کہ کل رکوع کی تاسو رکوع ہوئے واذا سمع فاحمدو کہ کل سمع اللہ لمن حمدو ہوئے تاسو ربنا ولک الحمد ہوئے خود قرأت پا حوالے ویلی دی کہ وَإِذَا قَرَأَ فَأَنْسِتُوا کہ کل آغا قرأت کی نو خاموش پاتی شی نورو کے دا خاموشی خبر نہ کرے بلکہ ویلی دی دا کوا دا کوا دا کوا خاموشی خبر صرف و قرأت کی کرے کرا خبر دین چلالا ندا جواب خدا کے لپار دا پیغمبر حکم نیسے دیتے موائے کنا حکم دلیل دی جداغی لپاره د پیغمبر حکم نشي چې موایا دا هر یو شی لپاره پیغمبر وایي چې ته وایا چې امام دا کوي تم دا کوه چې امام دا کوي تم دا کوه خو د قرأت په حواله ویلي واذا قرأ فانصتوا چې قرأت کوي نو بیا خامو او قرأت د قرآن آیتونو ته وایي قرأت څه ته وایي د قرآن آیتونو ته وایي هر چې تحیات اللهم صل علی قرآن سره تعلق نشته بله مسله د بسم الله الرحمن الرحیم چې تسمیه یا بسم الله الرحمن الرحیم دا دا قرآن آیت دے او کنت نو دا قول خود ہیچ جانا دے لیکن بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ہر صورت میں یو مستقل آیت دے اور بس اختلاف صرف پدے کرے کہ دا دا سورہ فاتحہ آیت دے او کنت دے نو دا امام شافعی او دا احمد ابن حنبل رحمہم اللہ پنیز باندے بسم اللہ الرحمن الرحیم دا دا سورہ فاتحہ آیت دے دا سورہ فاتحہ آیت دے او دلیل پدے باندے حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہ پیغمبر علیہ السلام سورہ فاتحہ تلاوت کا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین نیوی کی بسم اللہ الرحمن الرحیم یو آیت سے الحمدللہ رب العالمین یو آیت سے الرحمن الرحیم یو آیت سے مالک یوم الدین یو بل آیت سے ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم او بیا صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین دا ټول یو آیت دی چې بسم الله ورته شامل کی نو دا ټول وو آیتونه شو دا ټول شو او وو آیتونه شو حدیث ابو هريره امام ابو حنیفه او امام مالک رحمۃ اللہ علیہ دواړه وایي چې بسم الله الرحمن الرحیم دا نه د بل سورت آیت نه سورہ فاتحه آیت دی دا صرف ابتدا ده یا د دو سورتونو په میت کې امتیاز او غور دی ځکه دا بیانات فرمایي چې موږ به یو سورت اختتام د بل شروع دا به دې سره معلومه ده چې پیغمبر علیه السلام بسم الله الرحمن الرحیم وایي نو موږ ته پته ولګېده چې یو سورت ختم شو بل شروع کیږي صحیح شو او دلیل دا هغه څه دی چې دا د سورې فاتحې آیت نه دی دا سورې فاتحې آیت نه دی دغه حضرت انس دے فرمائی کہ ماں منس کر دے رسول پاک پتے ابو بکر پتے عمر پتے عثمان پتے ماں پتے کی یو کس دے اور دے کہ سورہ فاتحہ تلاوت کولا سورہ فاتحہ تلاوت کی الحمدللہ رب العالمین اوچت آواز باندھے اور صحیح بگنی بسم اللہ الرحمن الرحیم ان کو اوچت آواز دے صحیح نو تلاوت بجہریو کو ماندے کے مثلا مقام خدان وشروع بے پر کم جانا الحمدللہ رب العالمین کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہم سورہ فاتحہ آیت میں ہم بیا کو لازمی خبر ہے کہ شروع بے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم نے کھولا صحیح شو نو دا بچے پانے دا بسم اللہ ویل دا دی خبر دلیل نے کہ دا سورہ فاتحہ آیت نہ دے سورہ فاتحہ آیت نہ دے اور دلیل پدے باندے حضرت ام سلمہ روایت رضی اللہ تعالی عنہ ام سلمہ پیغمبر علیہ السلام سورہ فاتحہ تلاوت کا فقال بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وعدها آیا بسم اللہ الرحمن الرحیم او الحمد للہ رب العالمین ہوئے نو دا آیت نمبر 1 شمار آیت نمبر اول شمار نو چی آیت نمبر اول شمار کو فتح لگے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم دا آیت نہ دے صحیح عمل فاتحی حصہ دا اور بیا ہم اتفاقی طور سورہ فاتحہ دا وہ آیت ہے
न कम कसान बिस्मिल्लाह मुस्तकिल आयत मनी वो आयत अखबार की और कम कसान बिस्मिल्लाह रहमान रहीम था आयत न वही न दागी पनीर बाने द आयत वक़्त के अनअमत अलैहिम बाने तासुगुल अनअमत अलैहिम बाने बे पंच कुंडली करी देखिए द पंच दे खबर दलील से क्या पनीर बाने द आयत से क्या पनीर नरे यानी इत्तेफाकी नरे नरदी वजी पे पंच के गुंड दायरे करे करे गुंड दायरा को इत्तेफाकी आयत अलामत से सीधा गुंड दायरे न करे बदल से की इबारत है सीधा इख्तिलाफी दे इमाम अबू हनीफा और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह पनीर बांधे द आयत से और शाफी और अहमद इब्न हंबल रहमहुल्लाह पनीर बांधे आयत न दे बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम उस बिस्मिल्लाह हुए पनामद अल्लाह दाते उनमें कि बिल्लाहिर रहमानिर रहीम तो अल्लाह के रहमान और रहीम दे तो अल्लाह नबी बिस्मिल्लाह नो वजह यो वजह दादा कि बिल्लाहिर रहमानिर रहीम उनमें बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हुए यो वजह दादा कि अरबी की कल लफ्ज बिल्लाह उवेलशी दादा कसम न पादर दी असर पर आगे माना दावा कि बिल्लाहिर रहमानिर रहीम कसम मिले पा अल्लाह बाने के रहमान और रहीम दे कसम मिली पकड़ा बाने जरूरत कसम को सही न चूंकि अगर कसम तस्वुर तो बिल्लाह ने पैदा के दो लिहाजा बिल्लाह कसम को सेव को बिस्मिल्लाह हुई यो नुक्ता खुदा बेमा नुक्ता जिला का संगा जात अल्लाह ताला बाहिस बरकत से नुम अल्लाह बाहिस बरकत से मजा को इशारा देता कि आवाज जात अल्लाह बरकत वर्कौन के न दे नामद अल्लाह बरकत वर्कौन के दा मुझे लफ्ज अल्लाह अल्लाह हुआ है अल्लाह नु मखले दा बदल बरकत दर कई जदे नुक्ते जरा पोयउल दफारा अल्लाह ताला लफ्ज बिस्मिल्लाह होगी सेव बिस्मिल्लाह जात व खबर ब्रेम खबर कि कुरान करीम लुम बनाए वही रास्ता अलते हुक्म कर दे कि इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक अलते हम ने कि इकरा बिरब्बिकल लज़ी खलक अलते हम लफ्ज इसम वेले दे क्योंकि आगा हुक्म तो अल्लाह ताला नूम सर शुरू कौन रागलो लिहाजा द शुरू द पारा कलमे अंदाज से खोदरा कि अगर अल्लाह ताला को नूम शुरू कीजिए और सलोरम खबर कि दगा जो नेक का या जायज का शुरू अंबियाओ के उनका मामूल और आदत हो कि अगर बिस्मिल्लाह बाने शुरू को बिल्ला बाने ना बिस्मिल्लाह बाने शुरू को बिल्ला बाने ना सूरह नमल नुल्लसाओं पार के कहता आयत नंबर 23 वाला हुदहुद उमर गए बरवकत हाजिर नवर सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम द सफर को मौका बांधे न सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम तपोस को वेदा हुदहुद करते चले कि गैर हाजिर दे न कहना हाजिर को सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम से तो खुदा से होता है बड़े अंदर ही वेदा की वाला में का तसबा अलते हुदहुद मरदा बुरा चरगा नवेदा की वाला में का चलते हो खुदा हुक्मरान दा खुदाई जनवर पर इस्तश गई सही जनवर पर इस्तश गई सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम वटे जो गोरम चितरी क्या हुआ काफी एक्सक्यूज लो तो आयत नंबर 28 इज़हब बिकिताबे हाज़ा यौसा हज़मा चिदादे फालके इले दावर अरसाओ कदोइता सुम्मा तवल्ला गनुम ब्यायो जानिब तकदोइना फंजुर गोरा मा बायरजिऊन सिरदई रिएक्शन दे ये खत्म दे फरद अमल दे उस हुदूद राहत योड़ قالت يا أيها الملأ قالت خذوا يا أيها الملأ أودلوا جرجي من برانو ملأ راغل کی فیصلہ کون فیصلہ تو سے يا أيها الملأ إني ألقي إلي ما ترى أرقى شويدي كتاب يوخد كريم دير معزز دي كريم دیر معزز ذکر ہے پاکستان کے سرکاری خطرہ دی نارے باندھی اور سٹیمپ لگے دلے OPSS کری OPSS آن پاکستان اسٹیٹ سروس صحیح آن پاکستان اسٹیٹ سروس جیوی التا میل مینم سنگل پلاس ہو گئی وہی کہ خط آخوا دے خوش ہے میل مین لگا سپوس کی جیسا پاکستان اسٹیٹ خطرہ کیا تک اگر صحیح نکے بانے سٹیمپ لگے دلے صحیح کو اسٹیٹ سٹیمپ لگے دلے स्टेट कम पचोड़ेगी अगर लिफाफा तुम तो जान ज़ाती इस्तेमाल के अंदर $100 जुर्माना नहीं सही था $300
find $300 per personal use. Degree to them. And the IRS or the INS خطر هذا ملنام بيخط أوجه سرعي. صحيح. إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان خطر غليد سليمان وإنه أداقت فات شرود بسم الله الرحمن الرحيم فنعمد الله الرحمن أو رحيم. سليمان عليه الصلاة والسلام خط يقول خط سليم معلومي إذا سليم سمر سنجيده یا دا سره څومره سمارټ دی یا دا سره څومره پوهه دی. نو پوهه سره چې هغه پاڼې نه توړي او ورقې نه توړي، بس مختصر جملې ګرځولي خپل مقصد پکې برابر کړي. صحیح. او لکه د مور بیکار دی چې هغه سره وخت وي او هغه خپل مقصد په جملو کې ځایونه نشي نو خط په دې ځینې کاغذ په دې اړخونه یې خط لیکلی چې افیسر لیکلي چې خدای اوس دا مقصد څنګه واضح کړم. نو سليمان علیه السلام ابتدا خو لیکلې وه إنه من سليمان يعني رحمة الله سبحانه وتعالى سبحان الله إنه من سليمان تاكي فردا قد جانب سليمان وإنه أدا قد بسم الله فنامد الله دي الرحمن الرحيم کہ بخل کے میں رحم قبول کے میرا بان دے اللہ تعالی علیہ دائم مضمون دے کوئی سورہ مختصر اللہ تعالی علیہ کہ ماں بانے دا غلبے کوشش مکوا ماں طرح پنجہ آزمائی مکوا. اللہ تعالی علیہ دمو فتحادہ فارسی کی بے ترجمہ تھی پنجہ آزمائی مکوا. اللہ تعالی علیہ ماں طرح پنجہ آزمائی مکوا وما دا غالبے دو کوشش مکوا. واتونی مسلمین اما تراشا سرنڈر شاہ واتونی مسلمین اما تراشا سرنڈر شاہ وسا قدم کا مسئلہ قدم ہوا صحیح بچہ دمون دلی جو کچھ پشان ہوا اغم دے رکوہ قدرہ اغیر دبن کی سرہ اغم دے رکوہ قدرہ اغیم بیچی آئیو الملو انی ولقی الی کتاب کریم صحیح اوہ جزو ذات قدم ناقلم للم بیتات پر مشورتهم او اغیو الحنبیوں برکا طول وقت درگاہ سے بیوقوف ناسو صحیح سو اشور کئی جنگ تو دار جنگ سے تو مشوری ورکی دا بالکل بیوقوف سکا آئیو تیسے تو وی جنگ تو آئیو سے جوڑ پڑی جنگ کوئی ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا اعزة اهلها اذلة. جنگ کو حوالہ پانے کا حکمران جو بل ملک کرنا نوزی یو دیوالی ولار نپری دی یو بلڈنگ ولار نپری دی دے دی کٹر پہ استعمال ہے 52 نے بی 52 نا صحیح یوا وجعلوا اعزة اهلها اذلة. عام طریقہ اس نے ہوئی غٹ غٹ گوری غزل نہیں غٹ غٹ گوری غزل نہیں نو زه بالکل دا کار نه کوم. البته ټیسټ کوم چې دا سړی په دې خپل دعوت کې تر څومره حده پورې مخلص دی چې دا اصل فیس سیوینګ لپاره ویل دي او که نه رښتیا دی خدای طرف ته دعوت ورکوي ځکه فیس سیوینګ خدا وي که نه ماس ډسټرکشن صحیح څه ویپن آف ماس ډسټرکشن ویپن آف ماس ډسټرکشن WMD صحیح نو دا اصل فیس سیوینګ لپاره WMD ته ونه هوا مزدور دا سمرو خیارہ قدر ویزکرم کیسے WMD نے ایک سلے کس واپس پل سبق ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پنامد اللہ باندے اس پنامد اللہ باندے سکو پیغمبر علیہ السلام یہ حدیث کوئی کل امر زیبال لم یبدأ باسم اللہ فهو ابتر. ہر یوکا کہ اغف اہمیت لئی ہر یوکا کہ اغف اہمیت لئی او جائز ہوئی وچه لخدای پنم شروع نشي هغه به برکت ای لخدای پنم شروع نشي به برکت ای. نو یو خو مسله کنه دا معلومه شو چې کار په هغه کې چې کوم شرعاً جایز دي کار هغه کې ځکه چې مسلمان ناجایز کار کوي بسم الله خو نه کیږي او چې سره کلا کې نو سمو سلامت خدای ته ورکو بسم الله الرحمن الرحیم دې رحمت قربان یاره مې فرق ایمان باندې ته دې حرامو لپاره بسم الله سره حرام دا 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 کتنے کے دغه کولاوي بار ختم کی د قرآن صحیح تو یا د بار کولاو ما څنګه هم قرآن په ټول کې نه الله اصل خلاصای د کپسو ختم کړو دا ودی مخه ته څه دې نو پتا ولګیدا چې مسلمان بکار کو روکي د خدای په نوم نو بس غیر انستپرم به دار چې ناجایز کار وکړي صحیح او دیمه دا جو شروع کې نو بیا د خدای په نوم باندې چې برکت درته ملاوي شي څه شي چې برکت درته ملاوي شي نو د دې وجه د دین مخکې علما یو لفظ وي ابتدئ بسم الله شروع کوم په نام د الله ابتدئ د ابتدا
ابتدئو ابتدا کوم په نام د الله نو هر چا سره ابتدا کوي د قران کوي د صحات کوي د بهر وته کوي د نن نه وته کوي د کپڑے غسل کوي د کپڑے وسو کوي بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نام د الله باندې او لفظ الله کې ما تاسو ویلو چې لفظ الله دا د خدای صفتی نوم نه دی دا د خدای ذاتی نوم دی دا د خدای صفتی نوم نه دی دا د خدای یعنی دا کوالټي نیم نه دی دا پراپر نیم دی لکه فرید خان لکه نثار احمد لکه عبدالغنی اوس حاجی صاحب دا د صفتی نوم دی حاجی صاحب د صفتی نوم دی پراپر نوم سره عبدالغنی نو دا الله تعالی رحمان رحیم ستار قهار جبار دا صفتی نومونه دي لفظ الله دا پراپر نیم دی دا ذاتی نوم دی اسم علم چې ورته وایي اسم خاص اسم علم او لفظ الله چې دا د الله تعالی ذاتی نوم دی نو جامع ډیفینیشن خو نشي کېدی ځکه جامع ډیفینیشن او تعریف دا شي کېدی چې ستا د علم په هغه احاطه راغلي نو د خدای په ذات باندې چې علم احاطه نشي راتلی چې علم د خدای ذات باندې احاطه کولی نشي او بات دې د شناخت په حواله باندې ځکه شناخت د الله تعالی دا مطلوب د بشریت دی پیژندګي الله بشریت کې مطلوب ده نو اوس ډیفینیشن سره نو علم دا اسم خاص للذات اداتهمنا یو خیالي تصور دی نه یو انټیټي ده ذات معنا یو انټیټي ده یو ذات څنګه ذات دی الواجب الوجود هغه ذات چې واجب الوجود دی د واجب الوجود درې فیکټرز دي سو درې چې واجب الوجود څه ته وایي یو دا چې همیشه نه وي د همیشه لپاره وي یو دا چې همیشه نه وي او د همیشه لپاره وي د همیشه نه دی او همیشه لپاره وي ازلی او ابدي since ever forever هغه دې کوم نو since ever forever نمبر 1 نمبر 2 هغه ذات چې دې موجود د خپل ځان د وجه د بل چا په کې دخل مخل نه اوس موږ موجود یو ځکه خدای پیدا کړی چې کله خدای غواړي وبني دا ټول دنیا موجود ده ځکه چې خدای پیدا کړی دا چې کله خدای غواړي به د دنیا نه خو خدای په خپل ذات کې په خپل وجود کې ته محتاج نه دی نو دا ذات د خپل ذات د وجه دی او دریم دا چې دې چاته حاجت نه لري او ټول مخلوق ته حاجت مند دی ذات واجب الوجود چاته حاجت نه لري او مخلوق ټول ته حاجت مند دي نو دې ته وایي واجب الوجود بسم الله الرحمن الرحیم او رحمان او رحیم مصدر او مبدر دواړو یو ده رحمانم در رحم نه دی او رحیم در رحم نه دی او دواړو کې فرق دی دواړو کې فرق دی حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په دعا کولا یا رحمان الدنیا و یا رحیم الاخره او د دنیا رحمانا او د آخرت رحیما نو د دنیا رحمان او د آخرت رحیم معنا یې څه ده د رحمان رحم دا عام او شامل دی راولي د رحمان رحم نه عام او شامل دی غلط بوای عام او شامل دی جنرال او انکلوسیو او د رحیم رحم دا خاص او کامل دی دا خاص سپیسیفک دی او پرفیکٹ دی سپیسیفک دی یا پارټیکولر دی او بل پرفیکٹ دی او عام او شامل معنا چې خدای رحم کوونکی دی په عمومي او په شامل رحم نو پیدا کړی دی مسلمانان او کافرون محمد رسول الله پیدا کړو او ابو جهل هم پیدا کړو ابراهیم هم پیدا کړو او نمرود هم پیدا کړو موسی هم پیدا کړو او فرعون هم پیدا کړو موسی هم ډوډۍ ورکوله فرعون هم ورکوله ابراهیم هم ورکوله نمرود هم ورکوله د دې څایم په کته بوتله دا هغه هم په کته بوتله نو دا رحم د خدای ذات عام او شامل دی چې په دې کې د دوه دشمن امتیاز نه لري د دنیا په اعتبار باندې الله تعالی د دوه دشمن امتیاز نه لري د دې وجه د دنیا او د دنیادارۍ درجه بندي د دې ایمان سره تعلق نشته مطلب چې د دنیا معاملات ایمان سره تعلق نه دا معنا نه چې سره به د ایمان مالک نه جوړ بیا په متحدي ورته بین به جذب جوړوي صحیح د پاکي ایمان مالکانه ټول دنیا کې لای په شان ایمان نه پیدا کیږي دوه کروڑه وکم نه ملي صحیح حالانکه د ایمان مثال نشته ایمان مثال او د خرج دی وای د رحم کې الله خپل عزت کې څو حساب ده معلوم صحیح خدای په پیل ځانو کې دی صحیح دا عربي او شاعر هغه راځي په خبره کړی دا
لیکن کم حاصل احیت مذائبه وکم جاہل تلقاو مرزوقا. دنیا یو ډیر عقل مند او ډیر پوهان سره احیت مذائبه درزق لا وکم معلومه انټلر پوهان سره دي او درزق لا یې پټوله تاریخي شي. وکم جاہل تلقاو مرزوقا او د خرج یې وای یا سبحان الله داغه د بینک بیلنس پته نه لګي د بزنس کې پته نه لګي شاپیره دنیا کې سپریډ دي. شاپیره دنیا کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی یو حدیث کې امام بخاری حدیث نقل کړی دی چې ان الله قسم بینکم ارزاقکم کما قسم بینکم اخلاقکم. لکه الله تعالی چې اخلاق انسانانو کې تقسیم کړی دي رزق هم دغه تقسیم کړی دی. وان الله يعطي الدنيا لمن يحبه ولمن لا يحبه. الله تعالی دنیا ورکوي هغه چاته هم چې خوښي او هغه چاته هم ورکوي چې نه یې خوښي، یعنې دوست هم ورکوي کله دشمن ته هم ورکوي او کله دوست هم نه ورکوي دشمن ته هم نه ورکوي. نو بلا ډېر د خدای دوستان ای وږي دي او بلا ډېر د خدای دشمنان هغه هم وږي دي. دي که نه دي؟ اوس ګر مسلم بلا په دې تفاصیلو باندې صحیح او بلا ډېر د خدای دوستان هغه هم مالدار دي خو مسلمانان هم دي ډېر دولت ورسره هم دی او بلا ډېر د خدای دشمنان غیر مسلم خدای منیم نه د دولت کتاب نشته. خبره ځان کړه نو رحمان الدنیا او دین ویا رحیم الاخره او د آخرت رحیما. نو ما وویل چې هغه خاص او کامل رحم دی. خاص او کامل نو خاص رحم ځکه چې صرف مؤمنانو لپاره دی او کامل ځکه دی چې د آخرت د نعمتونو مثال ته دنیا کې نشي ورکولی. حدیث کې راځي حدیث قدسی دی اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ما د خپلو نیکو بندګانو لپاره نعمتونه تیار کړي دي داسې نعمتونه چې نه سترګو لیدلي دي نه غوږونو اورېدلي دي نه د چا په خواب و خیال کې د هغې نقشه تېره شوې ده. نه د چا په خواب و خیال کې د هغې نقشه تېره شوې ده. ته وګوره د امریکې چې کوم شوي دي صحیح نو دې ته په کندهار کې تذکره کوه هغې د دې تصور کولی شي که ته ورته وایې چې هلته بیا سړی داسې بله ته چې مخامخ وي بله په خپله ورته بل شي صحیح ده. او ټلیفون ته کې ووایه فرید خان نه په خپله ډایل شي فرید خان ټلیفون ته راشي صحیح صحیح او فلادارې ورته ووایي چې نثار احمد خان یو مسلمان ټلیفون دی هغه ته یې ټلیفون کوي نه د هغه ټلیفون ورته رنګ نه کوي د هغه ټلیفون ورته بسم الله الرحمن الرحیم صحیح ده صحیح ده نو خلک بولي دا څنګه بسم الله الرحمن الرحیم کړی او قرآن کې هم الله وایي فلا تعلم نفس هیڅ چاته پته نشته ما اخفي لهم چې خدای د ده لپاره څه شی سکرټ ایښودی پوشیده ایښودی من قرة اعین داسې شی چې د ده به ورسره سترګې یخ شي یعنې ډېر به خو سترګې یخوالی عبارت څه نه دی د مکملې خوشحالۍ نه من قرة اعین جزاء بما كانوا یعملون دا به د ده عمل بدلوي. نو دغې ته وایي رحمت خاص او کامل. رحمت خاص او کامل یعنی دې به پارټیکولر رحمت پارټیکولر ان سنس چې صرف مسلمانانو لپاره وي. او نمبر 2 پرفیکټ دی. بسم الله الرحمن الرحیم پنامد الله باندې شروع کوم پنامد الله باندې الرحمن چې رحم کوونکی دی په رحمت عام او شامل سره الرحیم او رحم کوونکی دی په رحمت خاص او کامل سره نو عام او شامل دنیا کې خاص او کامل آخرت. الحمدلله رب العالمین. اوس الحمد دا دوه لفظ دی ترکي ال او حمد. دا الاسلام دا دې ته وایي الاسلام حرفي الاسلام حرفي عربي د عربي ګرامر کې څلور استعمال دي. الاسلام حرفي په عربي ګرامر کې څلور استعمال دي. یو ته وایي استغراقي. استغراقي راځي په معنا د ټول استغراقي معنا د ټول. دویم ته وایي الاسلام جنسي دا راځي په معنا د ماهیت په معنا د ماهیت. ماهیت هغه شی ته وایي شی پېژندل شي. ماهیت هغه شی ته وایي چې شی پېژندل شي. دریم ته وایي الاسلام غهد خارجي. د غهد خارجي معنا دا ده چې دا الاسلام په کوم شی باندې داخل شوی دی هغه شی مخاطب او متکلم دواړه معلوم دی. لکه دا داخل په حمد باندې نو که دا غهد خارجي شی اسلام نو معنا دا چې دا حمد متکلم ته معلوم دی او مخاطب ته معلوم دی چې دغه حمد چې دی دا د الله لپاره دی. او څلورم ته وایي غهد ذهني. دغلته دا مدخول د الاسلام صرف متکلم ته معلوم دی. چاته معلوم مخاطب ته یې خبر
یعنی دا حمد یا معلوم ده صرف اللہ ده کوم حمد ده اللہ ده تعالی اوس مونږ لومبني دعا اخلو استغراقي او جنسي استغراقي او جنسي د جنسي د پیژندلو لپاره لومبني موږ د ډیفینیشن کوو حمد تعریف وکړو عربي ډیفینیشن ندي یو حمد یو مدح او یو شکر یو حمد یو مدح یو شکر مدح دا تعریف د یو شی دی یا دا د یو کوالټي او د صفت خو دغه صفت د هغه په اختیار کې نه دی دغه صفت دا د هغه په اختیار کې نه دی لکه چې زه وایم چې حاجي عبدالغني خدای ورته ښه شکل ورکړی صحیح د حاجي عبدالغني د هغه شکل ډېر ښایسته دی صحیح اوس دا شکل د ځان له پخپله جوړ کړی دا کمپلیکشن د ځان له پخپله جوړ کړی دا قد د ځان له پخپله جوړ کړی یعنې مدحه د ده پوه شوه خو په یو داسې صفت چې هغه صفت د ده په اختیار کې نه دی یا لکه عرب وایي مدحت اللؤلؤ على صفائها د مرغلرې تعریف نه وکړو چې دا ډېره صاف ده دا مرغلره ډېره اوس د دې مرغلرې صاف نه دا د دې مرغلرې په اختیار کې دی او چا ورکړی دی خو الله ورکړی دې ته مدحه وایي دې ته حمد نه وایي چې کوم کوالټي او کوم صفت د دغه شی په خپل اختیار او کنټرول کې د هغې تعریف کول هغې ته څه وایي مدحه او شکر دا اصل کې جزا او بدله ده جزا او بدله ده عملا یا قولا عملا یا په ژبه باندې د یو احسان چې تا سره شاکر کړي د یو احسان چې تا سره شکر تا سره منعم کړي نعمت درکوونکي درته څه احسان کړی دی او ته په ژبه هغه ته وایې شکریه دې ته شکر وایي یا په بدله کې د هغه سره څه احسان وکړه دې ته هم شکر وایي او هر چې حمد دی نو دا تعریف کول دي په داسې صفت چې هغه د ذات په اختیار کې داخل دی چې د ذات په اختیار کې داخل دی اوس د الله تعالی څومره صفتونه چې دي دا د هغې اختیاري دي الله تعالی څومره صفتونه چې دي رحم د هغې اختیاري دی که بې اختیار دی اختیاري دی او چا باندې د خوښ نه ولا پلاک ورکړي تباهي کړي اختیاري دی که بې اختیاره وي خو بیا به یې چا سزا ورکولی شوه دغه نه چې قهر د الله تعالی دا هم څه دی اختیاري دی الله تعالی قهار دی اختیاري دی که دا اختیاري نه وي او دغسې چې دا قهر چاته روانه خو تاسو به دنیا ته باندې ووه نه دا اختیار چې د چوي غواړي نو پکې رانازل کړي او چې نه غواړي نو که نه رانازلوي صحیح نو اوس حمد دا تعریف دی په اختیاري صفت باندې تعریف دی په اختیاري صفت باندې نو د حمد تعریف دا شو چې دا تعریف کول دي د چا د هغه په اختیاري صفت باندې نو پته ولګېده چې اوس الاسلام د جنس لپاره ووایو د ماهیت لپاره نو معنا به دا وي چې هر ځای د حمد دغه تعریف صادق شي په کوم شی باندې نو هغه صادق شي چا لپاره د الله لپاره چې د حمد دغه ډیفینیشن صادق شي دا به صادق شي چا لپاره الله لپاره او دویم چې الاسلام استغراقي ووایو په معنا د ټول چې ټول حمد ثابت دی الله له ټول حمد ثابت دی الله له نو بیا به دا شامل وي مدح او حمد دواړو ته شامل وي مدح او حمد دواړو ته مدح او حمد دواړو ته شامل په دې معنا چې لکه ته به لګیا یې د ارغنداب د خوږو اوبو تعریف به کوې ارغنداب به څه د اوبو تعریف به کوې یاره په د ارغنداب ډېرې خوږې دي صحیح اوس دغه د اوبو تعریف نه دی اصل کې د دې اوبو د خالق حمد دی صحیح شوه د ارغنداب د انګورانو تعریف به کوې نو دغه د انګورانو تعریف نه دی بلکې د څه دی د دې انګورانو د خالق تعریف دی صحیح شوه د منعم د قندهار د خلقو تعریف د قندهار ډېر مهمان نواز خلق دی اوس دا په حقیقت د قندهار د خلقو تعریف نه دی د هغه خالق تعریف دی دې له اقوال کې ورکړی ده خالق تعریف دی چې دې له اقوال د مسلمان فکر هم دا پکار دی وجه پیغمبر علیه الصلوة والسلام فرمایي چې کوم شی تا په تعجب کې واچوي د عظمت د وجې یا د ښایست د وجې یا د کمال د وجې نو فورا د هغې د خالق تصور ذهن ته راوله الله اکبر ووایه صحیح ښه یعنې د افغانستان لوړ غرونه دې وکتل د ننګرهار لوړ غرونه دې وکتل چې د واورو ډک دي نو فورا څه ووایه الله اکبر الله سبحانه دا غرې پیدا کړی ګوره د غره په سر باندې څنګه واوره پیدا کړې ده د غره په سر باندې څنګه چشمه آب پیدا کړې ده د ننګرهار تاسو نفتر وایي ورته که څه لوی لوی ونې چې وي نفتر وایي صحیح نفتر نو د نشتر دنګه ونه دې وکړه اوس دوه درې سوه ګزه دنګه ده الله اکبر وځای د دې چې ته د هغه ونې نه متاثر شي نو ونې نه مو ته متاثر کېږه چې چا نه متاثر شه د الله نه ذات چې هغه دې ونې خالق دی هغه دې ونې خالق دی
یو انسان نو کته خیسته قد قامت نو دا نه متاثر کیږي صحیح څنګه متاثر شه شو خالق له کمال څه خیسته شکل دی صحیح ډول کړی نو دا معنا دی چې الحمدلله ټول حمد ثابت دی الله لپاره الحمدلله او بل معنا چې د حمد مفهوم دا دی چې دا هغه تعریف ته وایي چې د چاکه د هغه د ذات ته وایي نه د هغه د کمال ته وایي دا هغه د ذات ته وایي نه د هغه د کمال ته چې کله سره وایي الکه ته خو وایي انسان احمد د دې فرید خان ډېر تعریف نه کوي صحیح نو انسان احمد وایي مرګریا د فرید خان نه زما هېڅ کمه نشته فرید خان نه دې زما د پیسې نه راکوي د ده شخصیت ته متاثر یم خبره ځای کړه اوس د الله تعالی مونږ د حمد او تعریف ولیکو ځکه چې مونږ یې بادي راکړې ده پیدا کړي یو خالق ته نو خالق بدا کار کوي نو ډوډۍ راله کوي بچي راکړي دي خدای راکړي ده کور راکړي ده موټر راکړي ده رزق راکړي فلان فلان دا ته نو نشته ویلي و ان تعبدوا نعمت الله لا تحصوها دا خدای نه وته شماره دا خو نه د خدای مونږ ځکه حمد کوو چې خدای دی د خدای تعریف کوو سره وجه د خدای د وجه چې متا خدای هغه الله نو بس نن دفعه لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا اغفر لنا في الأمور كلها وأجرنا من كل ذنب وعذاب الآخرة الحمد لله نما تاسو دا الف لام ضرور استعمال دا الحمد کې ال لیکن ال حمد نوران دي ال الف او لام دا الف لام دي الف لام ته الف لام حرفي وي نما وي چې الف لام حرفي یو د جنس په معنا راځي یو د استغراق په معنا راځي یو د عهد خارجي په معنا راځي یو د عهد ذهني په معنا راځي چې د جنس په معنا راځي چې موږ وایو چې جنس حمد ثابت دی الله تعالی نو د جنس حمد معنا دا ده چې هر هغه چې حمد او پریز ورته ویل شي دا به کېږي د چا لپاره د الله لپاره چې کوم شی ته حمد وایي څه ورته وایي حمد نو حمد دا د بل څه نه حمد بل شی یوازې د الله دې ته وایي الف لام جنسي او دویم الف لام استغراقي ټول حمدونه چې دنیا کې کوم ځای هم دي او څوک یې هم کوي نو دا ثابت دي چا لپاره الله تعالی لپاره او الف لام عهد خارجي معنا دا چې د حمد مفهوم او معنا چې ویونکي ته هم معلومه ده اورېدونکي ته هم معلومه ده دغه حمد ثابت دي چا لپاره الله لپاره او څلورم ته وایي عهد ذهني چې د حمد کوم مفهوم د ویونکي په نظر کې دی یعنی زما په نظر کې چې د حمد کوم تعریف دی هغه ثابت دي چا لپاره الله لپاره نو ځکه مونږه دا دویمه معنا اخلو استغراق والا الحمدلله ټول تعریفونه ثابت دی الله لپاره او تعریف قرآن مونږ پښتو کې په فارسي کې په اردو کې لفظ تعریف وایي وایو که نه وایو او په عربي کې دوه لفظونه راځي دې لپاره یو ته وایي حمد یو ته وایي مدح یو ته وایي حمد او بل فارسي کې مستعمل لمدح سراهي دا ده که نه فلاني د فلاني ډېره مدح وکړه وایي که نه مدح ګویي یا مدح سراهي مدح ګویي خو هغه چې واقعي سړی تعریف مستحق وي مدح سراهي هغه چې سړي تیز اسم نه خپل سړی په خپلې نمبر جوړوي چې خوشحالي دغې ته به مدح سراهي وي موږ دا مدح سراهي کوي دا څه کوي دا مدح سراهي کوي او که سړي کې کمال وي او سړی تعریف کوي موږ مدح ګویي وکړه حالانکه ښه شی نه دی چې سړی په مخ د چا تعریف چا په شي چې وکړه عجیباري کې صفت ته ولې موجود نه دی او ما دغه صفت تفسیر وکړ انسان رحمت الله ته بده خبره نه ده صحیح ده او چې دی موجود دی انسان رحمت هم دی دا عجیب دی باندې مسوغه نو څه څنګه چې دغه کومه ښکارم کنه څنګه ا دې حیات دین کې مونږ راځي په دې کې یو خرید له څو کې ورته لاس کې چې دې تاریخ نه ولا نو سړی ته فقط لري صحیح ده چې زمون پښتنو کې راځم په باندې تاریخ فقط لري صحیح بل پښتنو په وطن کې اوس کومه ما ټول نام زمام د اقدار او ویلو درانه خلم شو نو څنګه بل ځان شو کله د پښتون ته چې مخ باندې دا تعریف وکړو خو څه خرد د وختار یعنی په دې ورته وایي دا زخه خر یعنی تاسو ما له څه لګي بلکې اوس هم کړئ چې موجود دی ډېر بد باندې څنګه هغه واحد دا شو بد باندې نو د حمد او د مدح په نت کې فرق دی نو حمد دا هغه کمال ته حمد هغه کمال ته وایي چې هغه کمال ته د شخصیت په اختیار کوي هغه کمال د شخصیت په اختیار کوي او مدح دا هغه صفت ته وایي چې هغه د شخصیت په اختیار کې دي نو په دې حواله په مخلوق کې چا چې موږ تعریف کړي مخلوق په اختیار کې نشته یو سړی که عالم دی هغې د علمیت تعریف کې د علم د هغې اختیار کې دي الله تعالی ورته مهرباني کړې ده چې څه پوهه ولا ورکړې ده
صحیح د یو سړي د کمپلیکشن دا خوبصورتۍ د هغې څه تعریف کې نو دا خوبصورتي د هغه په اختیار کې ده نه دا خو الله ورکړې ده هغې ته مدح وایي صحیح ورته چې کوم صفت د دغه شخص په اختیار کې نه وي نو هغې ته څه وایي مدح وایي چې کوم صفت او کمال په اختیار کې نو هغې ته حمد وایي اوس د الله تعالی ټول کمالونه د هغه پر اختیار کې دي څوک چې اخیستی نه شي اخیستی شي یعنې یو سړی که لوی عالم دی هم یو سړی که لوی عالم دی هم اوس علم یو لوی کمال دی یو لوی کمال اوس الله تعالی خدای مکه خدای مکه خدای مکه دغلته یو ورځ معمولي غونې شریان او معمولي غونې ویم هغې ولا تین تېره کړه چې لمونځ یې وخوځوي نو دی بیا اکبر ګوري خو پته نه پوهېږي ورځ په باندې نه پوهېږي که پوهېږي خلک بیا وایي فلانه ډېره پوه سړی لیونی شي پته ولګېږي چې دا شی د په اختیار کې نو خبره ذهن کې راغله یو سړی دی او ډېره ښکلې ده مکه ځای ده خلک ورته ګوري ښه ښایسته صحیح او ناڅاپه په یو داسې بیماري ولګېده چې شکل یې درته ونه دی فالج پرې راغی خوله یې چغه شوه سېزنېږي نه لاړې پرې غاړه راځي اوس پته ولګېږي چې دا شی د ده په اختیار کې نه و صحیح شو حالانکه مونږ تاسو خپل ژوند کې وکتل څومره ښایسته ښایسته جوانان وو بوډاګان ټول غلمهان دانچا کېدل راځي که نه مخې مې چرګې ولې یو سترګو نه یو بله روان یې خبرې هم نه شي کولی غاښونه هم پرېوځي یو طرف ته یې سر ریږدي بل خوا درومي او خپل بدن تمام پردی شي په پیرای کې بابا ډېر سړی چې ښایسته مخ وي ټول تودې شي په پیرای کې او سم قیامت وي کوږ لرګی شي په پیرای کې تاسو یاد دی چې باري که نه برابره ده تاسو کې رحمان بابا دیوان ښایسته مخ وي ټول تودې شي په پیرای کې سم قیامت وي کوږ لرګی شي په پیرای کې او لکه شمع د سهار آفتاب د ژمي هم بېتابه هم زړې شي په پیرای کې او که تو خوري لکه زار نه هضمېږي نه څښې نه څه خوړی شي په پیرای کې او یو طرف ته یې سر ریږي بل خوا درومي خپل بدن تمام پردی شي په پیرای کې او یې مړ لاښه دی پس د مرګه بیا ژوندی شي خو دې صدا چې څوک ظلمې شي په پیرای کې اے رحمان پیریت حاجزی دا ورستم وی زرت شویشی پا پیرائی کی سید عزائر خان بادشاہ ہوتے وہ شفق سلوی اخلالا سورا مجھے شفق سلوی اخلالا اس باتون پر پر خطر اکبر پیرائی کی قویل شہر کے سید شکل یم گجا تو ملے سید عزائر یعنی دا انقلاب اللہ تعالی را ولی کہ دا بقا یواز دا خدای ذات را بل اکل بقا نشته که څومره کمال هم دی ښایست دی قد قامت دی څه چې دي دا ټول اوس به هم په خبره نه پوهېږي نو څه ده که پوهېږي نو حمد دا په هغه صفت او هغه کمال چې دا د دغې تعریف شده د هغه په اختیار کړي نو حمد یوازې د الله کېږي د ده نه علاوه د بل چا حمد نه کېږي د بل چا مدح کېدی شي الحمدلله ټول تعریفونه ثابت دي الله تعالی دپاره اوس دا یو دعوه ده دا څه شی ده دا یو کلیم او هر کلیم او دعوه هغه پروف غواړي که نه غواړي ایویډنس غواړي ثبوت غواړي اوس مونږ چې ووایي یا الله په خپله وایي ټول تعریفونه یوازې د چا حق دی د الله حق دی اوس دا یو دعوه ده لکه ته ووایه دا ټوله ځمکه یوازې د چا ده دا زما ده څه پروف نه سره شته څه فیزیکل ایویډنس څه تسمونیل څه شاهدان څه ګواه څه دلیل خو له پکار ده چې دا ټوله ځمکه ستا نه ولیده نه الله تعالی وایي ټول تعریفونه یوازې زما لپاره دي نو ولې دي ټول تعریفونه یوازې ما لپاره دي ولې دي او دې لپاره نه دلیل ته ضرورت نشته ځکه چې دی الله دی نو د الله تعریف نه کوي نو چا لکه فاطمیان وایي حیات عبدالباري ته ووایي عبدالباري نور موجود دی څه شی نور موجود دی او عبدالباري ورته ووایي چې د نور د وجود دلیل راته ووایه نو دی به څه کوي تقریر به کوي ورته که نه بس میغ به یې بوځي هلته هغه مخامخ ورته ګوره نور د خارجي دلیل تقاضا نه کوي دی د خپل ځان لپاره په خپله دلیل دی نور د خپل ځان لپاره په خپله دلیل فارسی کې وایي آفتاب احمد دلیل آفتاب آفتاب احمد دلیل آفتاب د آفتاب دلیل سره آفتاب په خپله دی آفتاب دلیل د خو عطر د هغې دلیل سره چې دا ښه عطر دي دا عطر په خپله دی که عطر د قواعد تاریخ کې نو څه به کې کتابه کې لیکي آفتاب نه یې سړی نه ځي نو څه کوي هغه نه تقریر وړي که دا بویول کوي بس بویول کوي یو بوتل دا چې کوم خوش وي دین راشي شو پکې دا خارجي دلیل نه غواړي خارجي دې وجه فاطمان وایي چې مش آن است که خود بگوید نه که آثار بگوید
مشکان است که خود بگوید نه که عطار بگوید که مشک هغه دي چې په خپله تا ته خپل ځان وښیي نه دا چې دي نه عطار یا دوکاندار به تا ته تعریف کوي دا ډېر بهترین پرفیوم دي دا فرانس کې جوړ دي د دې ځای ته وقت اليوم بس ما تقول الشريك لازم تدري ثاني ما تنقاش تاتي होता है कि मुश्क आनत के खुद भी गोयत न कि हथार भी गोयत मुश्क हथार तारीफ की जरूरत नहीं था मुश्क दफलदान पकड़ देने से अतर दफलदान पकड़ उसूल तारीफों अल्लाह ने पारा दी जिस तरह खाली देने की जरूरत निश्चा बेकदा अल्लाह है बेकदा अल्लाह लेकिन कहे तो मोर प्लान एहतराम करी और मोर प्लान एहतराम होने लाजिम